تدوم څنګه خای ما یار ستا دواګان ما شاء الله لګنو خو دې فل بلیک لګولې بچا بلیک شي دا ګورې تور ته وې ما د ځان ډېر نه ما ته لیکي چیرې دې لیکي ما نه دل تیار زه یو جنجال کې اخته شوم څه جال ګرتا به چا د شي مې خو دلګا یو جنې ریکوست کړه وایلم څوک دا مې پیژنم ته زه په نوم نه پیژنم خو تصویري بدل کړې ما سره فرند نه دا شی په ما کې مده زه تصویر ته ګورم چې نوم بدل کی تصویر به نه پیژنم ادا ولی دوه نو خپل مسکی او جومبړ جوړو ته خو اسم غټه را ده خو بس نه نه تا نن چې دا کوم خبره وکړه ما ته پته ولاګې چې شی دې پیدا کړې چې شی مې پیدا کړې هر ورا هر ورا زړه دې ښه نشته راڅوک یقین وکړه نه مال څوک راځي ورا مال دا پرونه مې دارا ته نازي غریبانا نام غون لکه دا ولی ډېر خوږ انسان دی بشک واجی ته په سومبای کې رغبت هوا غوتاوله پکې وې دتا سره سومره غوتا د خبره تار ملک تر سره وروره موبایل په ذریعہ سي حساب دی غوتا لپاره انټرنیټ کنیکشن د خور کړي دی ما کې لګ مشکل پیدا شوه دی چې زه ډېر ګرځم په دې خاطر باندې خو نه پاک دی وادرې مونږ پنچر نه کی په یو ځای پکټ کې پراتیو بیا به ګرځونه کوم ځای ګرځي ګرځ ځوان لپاره ګرځي ته خو دې پیدا ګرځا زه خو ځوان یم بده سینه مړ بس یو پزول پزول ګرځي پزول ګرځي چې ته کونډه منډه دی چې ولي کسي صاحب دی حالا کې کونډه ما چولي کافر وین قسم دی نو څه پسې ګرځي کونه پسې کونه پسې ګرځي پیدا کر شور مو گدی خانی منگو غولو دی تبو برباد کرم دی مار سے گھر کو تباہ کرو دی دلا سے چاہتا لائف نہ شو کی گی سم نہ کی زنن را لم وادی ری قونج تران نہ ہوتا م قونج کی سڑے خرابی تا خو چې کم ځکه تل ظالم او تل خو ډیر خای نټ ته ته په کم ملګری اتنے جوڑی بیخی دے کویا نراغ لے کنا زمکی تکتا کشی ہے کسنگا زمکی نمورا خوشی ہے کنش کب سوک میں تک دے کسی علی کڑے ہیلے کٹا پال تو را گورا کیم تو را گورا تو را پورا کیم آرے گاتی ہیں د دې نړۍ څنګه موږ غواړو د الله په کونه کې نه ها ولی شي ګډوډ شو وېما نیٹ سے کام ہوگا لالا میں آپ کا زبیا ڈبل ٹیپ کو ماں اسم پو خود نے دے بولی اسم نے چی دل تی دا وسو گورا دے دا وائی فائی دل تر عالم وا دی وری دا ما کی زبیا کونچ تزم کسڑے شور مور کئی دو تسم مشکل پیدا کی اور مشکل لسی شو یار اپ ال تا دز دین نشته ځان لے ځان لے دغه هغه ته اوسه کنه
ای لکه لالا ماف می کړو ما سره چل کړه چې مابوم کم لالا می سره ګی لالا کو نه ورکه سکه دا دې پکور ثینا سے لایب چلے کنه سکه جبال اره بندو خارو خو سعودي کې امریکا ته درته ظالما نه کنه ما تړم به د وګو پر یک مال ځان پاک کړي لکه سپاشي شر فساد بس پادشاہ بل نشتا دا علماء تڑی خود بوئے کا پٹکے صرف دوچا نہ تڑی چچا سری گرس رہے بشا گولی چچا پٹکے تڑے دوچے خود گھر کا خوشحال ہو سپ اللہ گران چرور ڈیر امن سلام علیکم.